बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम अलैकुम। द सईद कोचिंग क्लासेस यूट्यूब चैनल और फेसबुक पर इना थास्ता हाजिरे मा दे ओडेर इम्पोर्टेंट इंटरेस्टिंग टॉपिक सरा हवा टॉपिक दा दे स्टूडेंट्स खसूसन और बाजे आम खलक दा क्वेश्चन रेस शो कि दा इंडिया चिकम स्पेस मिशन ले गले उस पंगमई था दा चंद्रयान सशे दे او د دې بیکګراوند څه دی او اهمیت یې څه دی مقاصد یې څه دی او فواید یې څه دی د ټولو مخکې تاسو په ذهن کې دا خبر راوړم چې دا چندریان په اصل کې د سنسکرت کم چې قدیم ترین زبان دی د هندوستان د هغه سنسکرت زبان په لاره باندې دا هندي زبان ته راغی او د دې معنا دا چاند ګاډي مون وهیکل اوس دا اولنې پرنه دی چې دا انډیا دا اټمپټ وکړو په اکتوبر 2008 کې انډین ګورنمنټ او د هغې چې کوم سپیس ایجنسی دا کوم ته چې اسرو وایي انډین سپیس ریسرچ ارګنایزیشن د کوم بانی چې مسټر وکرم یو هندو دی نو دوی په 2008 کې یو مشن ولېږ سپوږمۍ ته د چندریان ون یا فرسټ په نوم سره خو هغه چې کله ورسېد دا هغه کریش لینڈنگ او کوئی نه پرې سپوږمۍ باندې بالکل سیده داسې کېناست ټو سم ایکسټینټ هغه کامیاب شو مطلب دا چې په سپوږمۍ باندې د اوبو داسې اثرات هغه دریافت کړو چې داسې د اوبو اثرات په سپوږمۍ باندې شته خو چونکې دا کریش لینڈنگ وو نو دا په سطح نه شو ګرځېدې نو دغه حد پورې دا کامیاب وو بیا په جولای 2019 کې همدغه اسرو د انډین ګورنمنټ په سپرویژن کې دویم چندریان 2 اولیګ هغه چې کله لاړ دا سافټ لینڈنګ والا او مطلب په قلاره داسې دغه شی او بیا پر سپمې سطح باندې بګرځي نو هغه ډیورینګ لینڈنګ چې کوم دی هغه کریش او ټوټلی ناکام شو خو بیا هم دغه هندو کم سپیس ایجنسی دا او دا کم هندوان ساينټیسټ نو هغه حوصله ونه بایلله بلکې هغه ټرای اگین او فیلیر ټیچ سکسس ناکامی کامیابی کا زینہ ہے او یا د پختو په دے لک شیر چې ردوبل سره ردوبدل سره پیش کما چې چندریان پسی لیگی پلاس پا ورشی چندریان پسی لیگی پلاس پا ورشی چاویل چې پس پومی کے اثار نشتا یعنی د جون اثار شتا خو چندریان پسی لیگل غواڑی نو اغی پا 14 جولائی 2023 او سکل 14 جولائی 2023 باندې چندریان 3 هغه ولېګ او دغه مشن د کم چان غاړیو هغه له خپل د اسرو یعنی انډین سپیس ریسرچ ارګنایزیشن د بانی د مستر وکرم نوم هغه له ورکا غا چان غاړی دی دغه وکرم غاړی چې کوم دی اصل کې چندریان 3 د ولېګ او 40 ورځې بعد اگزیکټلی یعنی 10 ورځې دات از مکه په مدار کې او بیا باقی ورځې بس دغه شوي نو دا اگزیکټلی په 23 اگست یعنی ابل ورځ په 23 اگست باندې 2023 د بوت په ورځ د انډین ریاست چې کوم حکومتي وخت او مازیګر یا ماخام سلور منټه د بر شپک بجې باندې ډیر سکسسفل لینڈنگ او کو دا لینڈنگ سافټ لینڈنگ وو گویا کې دا سافټ لینڈنگ په وجه باندې با ډیر زیات معلومات د چندریان 3 چې کوم دی دا با د خپل خلای سټیشن ته او د خپل چې کوم سپیس ریسرچ ارګنایزیشن دی اغه تا ورکې ټول دنیا ملټی نېشنل چې کوم میډیا د ټول فوکس او په دې باندې ولي وجه دا وا چې د دقیق نه یو ورځ مخکې یعنی په 22 اگست 2023 باندې د رشیا چې کوم لونا 25 سپیس مشن او کوم جازو هغه لاړ خو هغه چې کوم د ډیورینګ لینڈنګ کریش او تباه شو د ملټی نېشنل میډیا ټول نظر په دیو چې آی د انډین د دې چندریان 3 سبا سکیږي خو هغه په کامیابی سره چې کوم دی لاړ اوس لیک بیک گراوند په دې کې چې آی انډیا ول نه مول چې د سیو کړه نه د ټول اول نه مول چې کوم دی نو د امریکا دا امریکا خپل یو ساينټیسټ چې په یونیورسيټي کې پروفیسور هومو نیلام سترانګ په 1969 کې یعنی په 1969 کې اغل لګلې وو او هغه چې کوم دی د دغه مخ کې کله چې د سپومې ته نو خطر د عیسایانو ته څه پته دا دعا وا دا دعا به په دریانو کول چې الله زموږ زړونو د ګناهونو داسې پاکه لکه څنګه چې سپومې د انساني قدم نه پاکه دا
خوبه چې کړه نیل آرمسترونګ په 1969 کې په سپوږمۍ باندې قدم کې خو دا انساني اولنی انساني قدم وو، نو گویا کې هغې دغه دعا بیا پرېښوله. بیا رشیا د اټمپټو کو هغیم کامیاب شو، او بیا په دې پسې چاینا اټمپټو کو هغیم کامیاب شو، او اوس په څلورم ملک دی په دنیا کې انډیا چې هغې هم کامیاب شو. خو په دې سینس کې انډیا فرسټ ملک دی په دنیا کې چې دا نور چې کوم دی، نو د سپوږمۍ په دې ساوترن پول باندې یا په دې جنوبي سایډ باندې لینډنګ نه وکړی، ځکه چې دا انډسکورډ ده، دا غیر دریافت شده حصه ده، او دې باندې زیاتر تیاری. نو د دې وجې نه انډیا په دنیا کې اولنی ملک شو پر چې ساوترن پول باندې دوی چې کوم دی لینډنګ وکړو. اوس دا چې کوم دغه دی دا مشن و، نو دا مشن په اصل کې دا انډین چې کوم دغه دی لونر ایکسپلوریشن مشن و، خو د دې اسرو لاندې دا کېده. او دا مون وهیکل چې کوم چندریان و، نو د دې بنیادي کار دا و چېرې دوی لاړ شي او د سپوږمۍ چې کوم هغه کیمیکل او منرالوجیکل کمپوزیشن دی د دې پته ولګی. اوس موږ دا وایو چې یاره څه چل وشو چې انډیا سپوږمۍ ته وختا؟ نو ډېر چل وشو. یو چل دا وشو چې دوی چې کوم دی اولنی ملک شو چې په دغه ساوترن پارټ باندې دوی چې کوم دی لینډنګ وکړو. دویم دا وشو چې په دغه دوړ کې ځان شامل کړ، په دنیا کې څلورم نمبر ملک شو. او د دې نه علاوه د دغه اسرو که تاسو وګورئ په 2024 کې ردیو مشن او پلاننګ داسې دی چې موږ به انساني مشن چې کوم دی انساني خلایي مشن به موږ آغاز په 2024 کې کوو. د دې نه علاوه د موسم په باره کې به ډېر ټیک ټاک پیشن ګویانې د دې چندریان تھړ په وجه باندې کیږي. د دې نه علاوه د سمندري چې څومره وسایل دي د دې تشخیص او د دې آیډنټیفیکیشن دا بډر په اسانه باندې چې کوم دی دوی کولی شي. د دې نه علاوه د جنګلات د دې جنګلاتو چې څومره احاطه ده د دې تخمینه د دې کیلکولیشن د دې استیمیشن دا به ډېر زیات په اسانه باندې چې کوم دی دوی کولی شي. د دې نه علاوه د مواصلاتو دپاره د کمیونیکیشن دپاره او خصوصا د دفاع دپاره به چې کوم دی د دې ډېر زیات استعمال کیږي. نو دغه وجه ده چې انډیا په دې اقلمانه ځان مخکې کړ. او تاسو انټرسټنګ خبره دا وکړم چې په دې چاندګړ یا په دې چندریان تھړ باندې 6.1 ارب انډین روپۍ په دې باندې ولګېدې. 6.1 ارب انډین روپۍ خو ګویا کې دا په ځای باندې ولګېدې. او په هغه ورځ په انډیا کې بالکل یو جشن و، د یو جشن غوندې سما و په انډیا کې. نو دا دغې دپاره ډېر اهم دغه و. اوس موږ که خپل سپارکو ته وګورو، کوم چې زمونږ یو نیشنل ایجنسی ده، سپیس ایجنسی ده، کوم چې په 1961 کې جوړه شوه. په هغه ټایم کې صرف د یو کمیټي وه، خو شل کاله بعد په 1981 کې باقي له دې د کمیشن نوم ورکړی شو او د هغې نوم سپارکو. سپارکو چې کوم ده، نو دا سپیس اینڈ اپر اټموسفیر ریسرچ کمیشن دی. اوس هغې څه کړي دي یا څه کوي، نو دا به وخت ثابتوي چې زمونږ یوت ته او زمونږ ایجوکیټډ چې کوم کلاس دی او زمونږ پاکستانی کوم قوم دی، په کار ده چې هغې هم د دې خبرې نه خبر شي چې زمونږ په دې فیلډ کې څه اچیومنټس دي یا زمونږ څه پلانینګس دي یا موږ څه کول غواړو. نو الله دې وکړي چې زمونږ پاکستان هم د قصې د ساینسدانانو قدر وکړي، لکه څنګه چې په انډیا کې د وکرم قدر دی د قصې قدر وکړي، چې څنګه چې مطلب دی په انډیا کې د دغو سپیس د دې اسرو چې کوم ایجنسی ده د دې قدر دی. او زمون خو دلته عبدالقادر خان ستاسو د مخې دی، نو الله دې وکړي چې د ټیلنټ دا قدر او دا مطلب داره زمونږ په ذهنونو کې، زمونږ د های اپ زمونږ د ایلیټ کلاس په ذهنونو کې، زمونږ د رولینګ کلاس په ذهنونو کې راشي. نو د دې امید سره چې انشاء الله یوه ورځ به هم پاکستان د قصې اچیومنټ کوي، او الله دې وکړي چې پاکستان د اچیومنټ وکړي ډېر. دغسې دا کوم سپیس ټیکنالوجیز دي مستقبل کې د دې استعمال. د دې نه علاوه په سپوږمۍ باندې چې کوم کاڼي دي دا به د لیزر په ذریعه ماتوي، او د دې نه کوم ګیس اخراج کیږي، نو د دې به باقاعده انالیسز او ساینټیفیک دغه به کوي، د دې انالیسز او تجزیه به د دې کوي. د دې نه علاوه دا کوم ساوث پول دی د سپوږمۍ، نو د دې درجه حرارت په چې کوم دی هم معلوموي، او سره سره د دې په سپوږمۍ باندې چې کومې زلزلې راځي د دغې په باره کې به هم چې کوم دی معلومات ورکوي. خو د افسوس خبره دا ده چې هغه یو شاعر داسې وایي چې حیرت ہے کہ تعلیم و ترقی میں ہے پیچھے، حیرت ہے کہ تعلیم و ترقی میں ہے پیچھے، جس قوم کا آغاز ہی اقرا سے ہوا تھا. اقرا خو زمونږ کارو، خو مونږ رستیو،
ولی زمنگا پپ ایلیٹ کلاس کے زمنگ پر رولنگ کلاس کے فرق تے نو دا کوسچن بیا ریس کی چھ تو ادھر ادھر کی نہ بات کر یہ بتا کہ قافلہ کیوں لوٹا مجھے رہزل اس سے گلہ نہیں تیرے رہبری کا سوال ہے نو اللہ دی کی چھ زمنگ دا رہبران خوشی او دے تعلیم و ترقی طرف تے دیو توجہ راو گرزی مہربانی السلام علیکم